بسم الله الرحمن الرحيم. ماريا سمين ڈپٹی ڈائریکٹر سپورٹس آرگنائزنگ سیکٹری پرائم منسٹر یوتھ پروگرام ہاکی وومن لیگ. سر جی دا جدے دا پرائم منسٹر یوتھ پروگرام جدے ددے انڈر دا اگے دا خپل پروجیکٹ جدے دا ورکر دے دا دا ہائر ایجوکیشن کمیشن اسلام آباد دا اگے بیا ٹول یونیورسٹیاں نو کدا یونیورسٹی آل اوور پاکستان 25 زون ہوتا دا ٹرائلز کنڈکٹ شوی دی پر فرسٹ فیز دے اگر اس خیبر پختونخوا وومین ہاکی دے چکم دے اگر شہید بنفیر بھٹو یونیورسٹی تے اوارڈ شیوے دے دلتا مونگا اول فرسٹ فیس کے رجسٹریشن کو اوپن رجسٹریشن آن لائن رجسٹریشن ہو آگے نہ پس بیا چکم معشمان رجسٹر شو بیا فائیو ریجنس کے مونگا ٹرائل کنڈکٹ کو دے کے سوات بنو مردان پشاور اینڈ ہزارہ اگر اگر فیس کمپلیٹ شو مونگا اگر فیس نہ 18 فیمیل ہاکی پلیئرس چی دی آگئی مونگ سلیکٹ کو اچھے سلیکٹ شو آگئی دا ٹول فیسلٹیز داغی ٹو ڈیز کیمپ بیا یکم او دو پخاور کے درتا مونگا چار سدا کیوں لگو لو اس آگے نہ پس ددی پروونشل لیگ کی گی دا ٹول ٹیمونا چی دی یو بل سر بدا کی گی بیا دے نہ مونگا 18 جنہ کے ٹو ٹیمس با نیشنل دا پارا اس سلیکٹ کو زمونگ چیف سلیکٹرس چی دی آگئی راگلی دی سر سید یونیورسٹی نہ مبشر صاحب راگلے دے آگئی چیف سلیکٹ ہاکی انٹرنیشنل پلیئر دے تنویر صاحب چی دے لاہور نہ راگلے دے آغام انٹرنیشنل پلیئر دے مونگ سر دا قاضی محب چیکم قاضی نجم صاحب دے آغا چیف سلیکٹر دے آگئی راگلی دی دے اس معشومان سلیکٹ کے داغی سکلز تا گوری داغی گیم تا گوری بیا مزید مونگ دا معشومان چی دی دا پالش کو او دے بمخ کے نیشنل لیگ تبارا بیا دا کراچی دا ٹورنامنٹ تے انتظر انشاءاللہ اړم درته وای چې زموږ پښتنو دغه بچیانو کې هغه ټیلنټ شته دي هغه مواقع ورته شته دي او کوم مواقع ورکړي شي لکه دې وخت د پاکستان کرکټ ټیم کې ټول پښتانه دي وای چې نو ادم د قومي لوبه چې کمر ډیره پسېړ باندې ده سر جی اول جمع چکلا دا ہاکی تا دا خیال را لکنا چی دیوی چی ہاکی بم ٹیلنٹ ہنڈ کو زما خیال را لماوے دا خو دمرا گرانا بشی دا خو بد دمرا مشکل اشی چی یو جنے بم نا روزی تا چی 2004 آن ورڈ ما چرتا دا وومن ہاکی ٹورنمنٹ پا خیبر پختونخوا کے نئے کتلے چی شیوی دے او یا چرتا پا سکول کالج کے چرتا ہاکی دا الکان ام نشتا دا جنکو ہو بالکل نہ ہو ما زما ٹارگیٹ دو ما تا لگے دو چی دا بس سکنا رازی مشکل ہے چی سوک رجسٹریشن امو کی مونگ سر چکل رجسٹریشن ہو شو آگے کے 600 مونگا چی سنگا دا اوکو اس چی اول چی کم فیس کے چی ٹرائلز ترا لما ٹرائلز نا پا ٹول دا گا کے دمرا جوش و خروش و معشومان ہو کے دمرا دا گا آگے تا نا حاکی ورتلا نا آگے ترا حاکی وا ما ورتا حاکی والا ورکو دا گا اوکو چی آگے گراؤنڈ ترو ہو تو آگے دا سے نیچرل ٹیلنٹڈ معشومان دی کانا زا پخپالا حیرانا شما اس مونگ تا دمرا سیلیکشن کے دمرا گرانا شوا مخیم چی دمرا خکول پرفارمنس تی پا ٹور اس کم کے آگے دا سے پرفارمنس را ترا کو چی زا پخپالا حیرانا شما چی دا معشومان کو ډیر زیات ټالنٹ دا خیبر پختونخوا کې اسپیشلی ان شاء الله مونږ کوشش کوو چې دا هاکی پرموټ کړو او مخ کې لاړ شي او د ماشومان چې دا هاکی چې زموږ خپل نېشنل گیم دی مخ کې چې کوم هغه زموږ ګلوري چې مونږ نه لاړتلې دا مونږ په دې ماشومان باندې واپس هغه راو میډم لکه د میډیا ډېر مهم رول دی په دې پروموشن کې چې یاره مونږ د خپل پختونخوا لوبغاړو خایو دا تاسو سره دا یاره ده چې داسې تصویر را نشي لکه والدین ټرسټ کوي خو معاشره چې کومه ده او جینکې هم لوبې کوي هلته د جینکو لوبه حق نه دی او هغې خلکو ته څه میسج ورکوی چې میډیا په دې کې کردار ادا کوي لکه داسې جینکې دي چې هغوی انټرویو کول غواړي هغوی وي او په سوشل میډیا او بیا هسې کنځلې راځي سر بالکل اول لگا مائنڈ جو آغا شان نو لگ مطلب مسئلہ وا زمان خیال اس دا مسئلہ دمرا نشتا اس معشومان ہم زان دا کئی پرموٹ کئی او دا چے دا موبائل گیجٹس اور ڈیفرنٹ چکم سوشل دا نیٹورک چے دے آغا زیاد شو انٹرنیشنل لنک زیاد شو تا اس تا پتا چے اس گلوبل دا دے دے کے زا ما تا اس آغا مسائل لگ کم دی دا پرمیشن والا مسائل بالکل تاسو صحیح وائی خدا زمونگا ذمہ داری دے چمونگا خپل معشومان چے سنگا دا کور نا باہر رہو باسو سکول کالج نا زمونگا بیا ریسپانسبلیٹی دا چمونگا آگئی بالکل پورا پورا خیال ساتو او چکم دا معاشرے کے چکم دا سے بد حالات تھی آگئی تا مونگ نظر ساتو چے دا پوزیٹیو ایکٹیویٹیز طرف تا زمونگ معشومان لارشی او اس آغا شان مطلب اس ہمشتا لگ پرابلمز اشتا مونگتا دا پرمیشن پرابلمز دی نور چدا کم تا سوئی ماشاءاللہ اس نن سبا چ ماشمان دی دا دمرا کانفیڈنٹ تی کنا دا کیمرے تا فیس کول ہوتا انٹرویو ور کول ہوتا ماشاءاللہ دی دمرا سینسیبل دی مطلب آغا اس آغا شے زیاد زنم دا فیس کوما مطلب زیاد تر ماشمان چ دی کانفیڈنٹ